منز باندې انسان نه انسان جوړیږي ورنو. صحابه کرام ته به چې کله مشکل راغی منز ته به رجوع وکړه. نن په موږ او تاسې باندې تکلیف راشي نو بیا د دنیا اسبابو ته ډېر توجه وکړو. اسباب منع نه دي، خو څومره مشکل چې الله رب العزت په مانځه سره ختموي عزیزانو، دا په اسبابو سره ډېر مشکل ده. بیماری راغله، اول الله ته رجوع کول پکار دي. دغه رنګې د مال تنګسی راغله، غربت راغی، الله جل جلاله ته رجوع پکار ده. بچی دینا فرمانه شو، الله رب العزت ته رجوع پکار ده. بیبی دینا اهل شو، نا فرمانه شو، خبره نه منی، الله رب العزت ته رجوع پکار ده. خزلا د خزی خاون دی، خاون نا فرمانه دی، دی خزلا بل چی تتلل شکایت کول نه دی پکار، بلکه الله رب العزت ته ځان نږدې کول دی او الله رب العالمین باندې خپل خاون سمول دی. خدای زما خاون ته هدایت نصیب کا، خدای زما دا خاون چې نافرمانه دی الله دا په نیکه لار روان کا. نو بیا به عزیزانو ډیر مشکلات داسې به په دې باندې حل کیږي. حضرت سیدنا بلال رضی الله تعالی عنہ هغې سره یو ځل خپلې بیبي داسې گفتگو وکړله، خبره یې ورسره واړوله راواړوله. حضرت سیدنا بلال رضی الله تعالی عنہ او دس کو په دې دوران د دې غصې او د قهر د بیبی کې چې حضرت بلال رضی الله عنہ تم غصه ورغلې وه، هغې او دس کو منزله ودرېدو. کله چې بلال رضی الله تعالی عنہ مبارک دی زه ترا رسیږي، اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم، یا رب العالمین ما تلار اخایا برابرا، او خیامات لارا رب العالمین دا اغ خلق لارا چتا وربان دی انعام فرمائی لے دی. حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ بیا دوبارہ راغ، ایاک نعبد و ایاک نستعین، یا اللہ خاستا عبادت کو استانا مدد غارم، اهدنا الصراط المستقیم بے دی آیات باندھ راغ، صراط الذین انعمت علیہم بے لار، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم. بلال رضی اللہ تعالی عنہ بار بار دی آیات باندی زیرازی، دخلین آواز اوتل جلاور ترال، بی بی مبارک امدلوی شان خاون دادا، بی بی مبارک اخوا ترال دی آیاتی کریمتا، بی بی زان سر تلاوت کی، انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب. یا اللہ خزا و خاوندا سے پا قرآن پویو، بی بی لپتا اولگی دا چیزا ما خاوند باندی بار بار دا آیتنا بار بار تکراری، بار بار آیتنا اراری دید رب العالمین صابران خلق گوری، دے دا رب العالمین اگا خلق واری چی چابان استاد خوان انعام شوے، خو یا اللہ اگا خلق سوگ دی، انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب. کل چی غیبانی با مصیبت راگے، کل بچی پا غیبانی امتحان راگے، غیب اللہ رب العالمین تا دا صبر لنگ دا زان نتاو کو،
د صبر اظهار به وک الله رب العالمین به تو فرمایل ز اجر ورکه ان کے صابران ہوتا بغیر د حساب نا ز صابران تاجر ورکم او بغیر د حساب ورکم عزیزانو بلال رضی اللہ تعالی عنہ د دې خزی د الفاظ اورید مانځکی مخ کی جڑا لگا لگا رو چې دا آیات اوریدو انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب په چغو چغو بلال رضی اللہ عنہ مبارک جڑل سلام وګرځول بی بی ورته اوپر اوړلې بی بی ورته اوپر اوړې ورته دا ابوس کا دا مسله چې کله غصه درغله ابوس کا ولاړ کینا او کپناست غصہ در اغلق سملا او بوس کے انشاءاللہ خود پاک بدی آگا قہر او غصہ سڑکی بلال رضی اللہ تعالی عنہ تا جڑا رغلا لا سدا سی نیولے او جاڑی بی بی ورطا او براوڑی وی حضرت دا او بوس کا او بی واغس ترے ویس کلے ورطا ہوئی چی بلال تا زما پمینس کے لگا جگڑا رغلا او تا رجوع اللہ اکڑا پدی راز باری میں پوئی کدی کہ سر راز دے وی ما دو حضور پاک ناوری دلی چی بچیلم کلا غصہ شی گنا نو خدا دا گزار پی فورا مکہ و منزو کا پس پیڑا بچے نسمی سمرا چی پا دعاو باندی بچی سمی گی واری سمرا چی پا گف باندی دا اولیاؤ بچی سمی گی رونو دیر کوشش کول پکاری خپل بچو تا ترغیب پا دی مسئلہ ورکی چی علماء سرا صلحاء سرا نیکان و خلق سره تعلق جوړ کئ صحبت دا مجلس دا یو اثر وی پچا باندے او کلم چې یو انسان خپلم نه پویږي او د پویو خلق سره ناستم نه نو خامخا په غلطو باندې سر کیږي کوشش دا کوي چې خپل بچو تړم به د قران او د حدیث تعلیم ورکئ ځکه چې بچه دا یو نعمت الهی دی دا هغه چا نه تپوسو چې دا چا بچی نشتا اخیره تپوسو چھ بچے سمر لوئی نعمت تھے بے دقا بچے چھ اللہ تعالیٰ در کرے جدید اصلاح کوشش کا وجہ دا خود پاک مخلص کامل دا قرآن او دا سنت عالم او دا اللہ جل جلالہ دا نیزدو بندگانونا اللہ نیزدی بندو گرزی دا کوشش بکوی دانا دنیا اسباب و رزق کاروبار دا سنت عمل لے تا خود دینا نمان کی چھتا کاروبار والی کی ولی اللہ خبلا فرمائی فَإِذَا قُدِيَتِ الصَّلَا اے چکل مانزن فارغ شوی اللہ وی فیدا قدیت الصلاح کل چتا سی من فارغ شی منز مکڑو پخپل وخسرا فانتشرو فی الارضی زمکہ کے خوارش اللہ وی زمیدار دلان شی خپل زمیدار ایتا دکاندار دلان شی خپل دکاندار ایتا ڈاکٹر دلان شی خپل ڈاکٹر ایتا ہر یو انسان دی خپل خپل کار تلار شی اللہ فرمائی وابتغو من فضل اللہ اللہ و ایمان طلب کی رزق حلال کاروبار کوا حلال کوا رزق گٹا حلال گٹا کاروبار کوا تجارت کوا خود پاکتا نمنکی خود اللہ اذان مؤذن تا اللہ دخوان امر راضی اے مؤذنہ وقت منظر آغی ازانو کا نوچ دے ازانو ہو رہی تو بیرا شخ پل منزو کا لارکی روانی گڑی در سردا ٹیم در تا معلومی گی چیر دا دا مازیگر ٹیم دے گاڑے ادھر وی اوزے کی منزو کا یہ رڈ ریور دے گاڑے نو ادھر اگا گاڑے نو ادھر لار دا خطرناکا کہ گاڑے ادھر دلتا دا حلاکت خطر دا شریعتی متحروی نمزان بچاو اخا وما گاڑے بچاو اخا زگاڑے روانو زا ادھرے گا پا دی گاڑی کی کہتے ادھرے دوزے ادھرے گا کہتے ادھرے دوزے نہیں پناستا باندے نیت اتڑا اللہ ہوئی پا دی گاڑی کی دی منس قبلو ما خیر دے کستا مخ در نور پریواتا پا زیر نور خاتل دے خدا ہوئی دا خوزما استا میں اس کی خبر دا اللہ جل جلالہ دمرا محربانا باچا دے انہوں نے کوشش دا پکار دے چھو منگو تا سی خپل مشکلہ او حاجت پا اللہ باندے دفکو چھو یا اللہ زمان دا مشکل رفکا نن منگو تا سی رجوع دیرا اللہ طرف تا کم دا ندو خود پاک امتحاناتی مشکلاتی رزق مخدر دے ما پرونیو نزدی مرگرے میں وغسرے میں خبر کولا ما دو خود دیر نعمتو نمیلاو دی خود سکون نشتا سوگم سکون کی ندیرونو
زما یو مرګره سو جمعوران دی راغله او مانزه تال ده سپنګيره والله دي سره زمونږه د ټولو خسته جو نصیب کې د تقوا او د بزرګي اغل زمونږ په کلی کې ټول درې کسان مونږ گزاره بو درې کسانو به مونږ کولو ډیره خولي خبر هغه کړو ما خبر له سوچ کولو وې درې کسانو مونږ به کولو او زمونږ په ټول کلی کې یو حاجی صاحب نو یو ځای کې تماشا و د حاجی صاحب راغله و یا حاجی صاحب ارے وہ منگ راتو شدا غاجی صاحب دے یعنی دمر دیو اجی حج وقار خلق پہ معاشرہ کے ساتھ لو دارنگی دیس پنگیرو بمونس کولو خوی چی کلا باران بنا کی دلو دیس پنگیرو باڑرو کچھ مال لاو باسے مال بم راویستو چھ سو بم ڈاکتر راویستو واپس بچتلو مال بنی لندو پہ باران بانے رونو منگا اس باران والو بی وقت بارانو نکی پٹیم باران نکی سمر لل میں پاتشو ہاں پاتشو کی پاتے نشو دیر اللہ میں دخل کو پاتشو اسی پا دین نام گو رہے دا دین معلومی کی دا سی منگ دا خود پاک پراکڑی تو عام کی اللہ منگ تا غلر آکڑا چی کرا وقت دا تریشن راشی بیا دا سی گورو چو سوگ منو گوری مولا منو گوری غریب منو گوری زر زر کور دا دننکو پار را شبانی با زمیدار با سیبا غنم پراتو تک سر غنم بو زما خپل یاد چې په خدای مې دې قسمی دا ماشومان به وته ولاړو او جولۍ به ورته نیولې زم په کلي کې دا رواجو نه به دې جولۍ کورته غنم اچول دي ماشومانو ته او ماشومانو به هغې ته میوګي ویله ماشومانو به غنم واخېست او غر به ول دکان ته به ځان ورسولو هلته به دا ککوړي مکوړي واخېست بسکټ روان به شو بیا به هغه رشه پرته وه هغه غنم به بیا هغه باقاعده په دړیو باندې په منونو باندې هغه به بیا ول د عشر تر عملته بیلېدلو اوس موږ څنګه چلوکو غنم وشی سور د باد بتا سے بیا گورے خپل حال خو خدای نه وای نه کی گورے بیا د بارن خطرناک دی گورے ک گلے دربانی وش ارادی صحیح کی خپل من بھروسا کار اعلان کو جلکا مدرسہ زمون گ پتا سے حق لري غریب دا او مستحق دا ز زکات د غنم و ترا وڑے تا سے خدای با ور کی پد ټول ثابت علاقہ کی مدرسہ لونی من غنم راغلی ونی من غنم باندې مدرسہ چلا وای نو خدای پاک سکل د دشت خود تا وچکڑلی کالا داوی غم کوئی گواری بے بس کوئی نا دا خدای سر دو کم کوئی دل تا وی کور کنے ور کوئی کور دا جلال جو منگ باری استلی دی غنم صبح زمان پا عبادت کی خون راش صبح زمان دعا کی اثر راش عزیزان و رزق کی دیر کوشش کی زمای ورور دے ما تا وی مولی سے زکات ورکوم او پا خدای میلی قسمی چی زکال پا کال زکات داغینا سیوا ورکوم او قسم را تو خلو چی کال اگر تیم راضی اللہ رب العالمین داغینا سیوا دولت ما ترا کرے ملکم دغا دی ارادہ وی عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ تا دور حکومت دے زمیداران ور ترا لل عمر بن عبدالعزیز تا عزیزانو مخکینی بادشاہان و زیب ایواز بادشاہان لو مخکینی بادشاہان اولیاء اللہ اغیبہ دا قوم پا بارکی اللہ تا جڑل زمینداران چا دلا نه چې لار شو چات د زراعت والا سره رابطه او کچھ ير دا زمنګ دا فصلونه ولې نکی نه نه زراعت والا نو زمینداران خپل کې مشوره وکړه چې الکا غنم اونو شو بالکل او د دې وجنه بقات سالی راشي بیٹے مبارانم دا دې اونو شو لل به زمنګ امدا سے پات شو سبا چل کو راضی چې لار شو بیرانه وخت تیریږي عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه ته قافله لاړه زمینداران ټول روان دی یا الله خدای زمنګ د خلقو په ذهن کې دا خبره واچي چې زما دا عمل ولی ګډوډ شو عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه په دربار خلافت کې ناس دی امیر المؤمنین دی سیب زمینداران رارل اجازت ملو شو امیر المؤمنین سره ملاقات دی بالکل راضی درخواست منظور دی امیر المؤمنین خپل زین را اوچت شو او سپنگیری زمیدارانو تی اهلا و سهلا مرحبا مرحبا آوازونه ورته وکړل او ډیر خپل استلموش او استقبالی وکړه چې دوی کله کیناستل عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه صاحب کشف دی اپ جڑا شو زمیدارانو چې خدای مو اوس خبرې چا سره یو خو جاړي الله دې مونږ ته بل په حال جڑا راولي په خدای مې قسم چې بل په حال دی و جړل کنه چې خدای به خپل جړانه محفوظ وساتي نن من خلق جړاو دی مسلمان لبه دک څنګه رسوم د دې زړه به څنګه دردوم دغه زړه چې د الله جل جلاله یو نعمت دی دا موږ څنګه زر خپه کوو دا
فمعمولی شبان دی نه د مشر لحاظ دا نه د سپنگیری لحاظ دا دا زما پلار دی دا زما مشر دی دی زوالو کی رالوی کلیم خدای زما دا مشر مانا پس خوش آدی که پلار خومی نیش دا هر سلال سیب حالات بالکل بل طرف تلال عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ پا جڑا شو دیر ٹیم تیر شو زمیداران ورته ګوري چې خدای پاک یا خو سمنګ راتک به با امیر المؤمنین باندې ګران شو تکلیف شو ورته یا عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ تخپل تکلیف بیماری دا خو سمنګ نه مجبورو چې راغی زمیداران پاس دل یو پته راغی ورته یا امیر المؤمنین منگ د کم کار د پار چراغلی غرض مستا ملاقات یا میر المؤمنین د رب العالمین در ازاد پارا منگ سر دو خبریو کا عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ و تو فرمائل وے اے زمیدارانو کم سد پارا چی تاسی راغلی ای زتا سے تاغ خبر اخکار کولے نشمان اے دا اللہ بندگانو اللہ رب العالمین رحمان دے اللہ رب العالمین رحیم دے اللہ جل جلالو مہربان کریم ذات اللہ سخی ذات اللہ غنی ذات اللہ بی پرواہ ذات اے خلق آتا سے عمر بن عبدالعزیز تا ولی را لئی اگ عمر بن عبدالعزیز تا مرازی اگ ذات تا اجاڑی چھ عمر بن عبدالعزیز ساسی دا پارا ورتا بیگا او سبا جاڑی اگی و تو فرمائل واللہ یا میر المؤمنین امدا خبر دان من خطا شلو من دو کشلو عمر بن عبدالعزیز ہوئی تاسی کی کدو کارو نرال اللہ جل جلالو بان ستاسی حلاک شوی فصلو نبیرا تازہ کی اللہ بستاسی نا اہل بچی اہلو گرزی اللہ بستاسی تش خزانی ڈکی کی زمیداران ورتوی اے امیر المؤمنین کم دو کارو ندی چھ منگ نخطا دی او منگی دوبارہ شروع کو اور تو یا دا اللہ بندگانو رنبے کار دا دی چھ کل مؤذن آوازو کی حی علی الصلاة حی علی الصلاة حی فلاح اے زمیدارانو قلبکو پٹی کی پریدی یو پٹی کی پریدی تو عام پلاس کی پلاس کی پریدی فسعو الی ذکر اللہ اللہ فرمائی زما طرف ترجو کی پمنڈ منڈ زما حکم پزے کی زان ارس ہوئی اے دا اللہ بندگانو کچر دتاسی منز پینز وقتان پپا بندی سر شروع کو رب العالمین با تا سر خپل وعدی پورا کی یا امیر المؤمنین دویم خبر اسدا وی دویم خبر ادا دا چه کلستا سی پسلو نبرابری گی دا کور دن نواتو نوڑان دی دا فقیرانو کور تا دن نکی عشر پٹیم باندی ور کئی اغیوال چه باس دا ایو خبر خود دوارا پی عمل شروع کو چه دا منز دی کمنگ نسو کو تاہی شوی داغی دا اللہ نا مافی غاڑو منتبہ اللہ مافیو کی امیر المؤمنوی آو اللہ دیر مہربان دے اللہ با مافیو کی خو ادا دائم خبر خو سشتر اعلانا او انشاءاللہ کلک ارادہ مدہ دا سے ارادہ مدہ چی خدای بالکل بے منگا تا گواو سا یا اللہ تا پا منگ باندے زمانگ ربی او یا امیر المؤمنین تم پا دے گواو سا منگ پا خپل اقرار کے صادقانیو منگ با انشاءاللہ غلوم دغه انداز سره مخ کې غریبانو توړو بے کورونو توړو عمر بن عبدالعزیز ورته فرمایل وای اوس د کوټو په سرونو باندې غنم واچوي الله به غنم وکي یو زمون غونده کې ساده پکې ناس هغه ول داسې چلل چې دوه خبرې امیر المؤمنین وکړي
داغه ډیره تیزه قلبه و نه اهل قلبه وا هغه به دوه کسان نشو اداره کوله اوره ګړم به خدا امتحان کوم قلبه ویستلا او پټی کې صاحب قلبه لگے دا دلته مقاری صاحب اذان کو چې حیا علی الصلا هغه قلبه چې دوه کسانو نشو راټینګوله د کیل په منځ کې د پټی په منځ کې دی خو همشین فصل دی خو همشین فصل قلبه ته وای مؤذن اذان کو د امیر المؤمنین قول دے زلارم تاسی میں پاگا رب سپار لیے گورے نور در سرنا غلام شتا چی تاسی اونی سی نم دویم مرگرشتا دیو زلارم من میں اکو زما دی پر رب د کعبی قسم میں چی واپس رالم طلبہ بالکل امہ کرنگی ولاروا او غویان سرون لان دیخ کتا کرو لگا چاچ ورد سرون لان دیخ کتا کرو وی مال چی یاربا غویان چی دا دمر تیزو لیکن چکل ما ورته ویل چې ګوره د خدای حکم دی نو هغه غویا د خدای نه دومره یریږي چې لاندې ګوري نن اذان وشي غریب سړی وای زه وای په منځونو نه ده اېدا الله ولی خدا الله نیکه بنده په منځ نه ده مالدار وای یوازې په زکات نه ده بخیل وای یوازې په سخا نه ده غریب وای یوازې په مانځه نه ده نو صاحب دا دین به کوم ځای نه راځي منز پا دین منز چکم دے دا دا پنزو اجزاؤں نہ جوڑ دے چاگا منز دے کلیمہ دا زکاة دے حج دے جہاد دے او تو پا دین دا او پا دین دا نو دین پس دے زمان دے اللہ رب العالمین ہدایت نصیب کی عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ دی سڑی خدا ٹیسو کچھ غیانو خو حرکتو نکو پزے والار دی یو خبر بلم دخلی نخطلی وا امیر المؤمنین والچ تاسی کوٹو بانغن مشندئی دیو از کور تر عالم زما پکور کی اضافہ غنم پراتو ما یو لپ غنم را واغست خزرات وی اے دا اللہ بندا پدی غنم باندی سکے ما ول زید کوٹی پچت باندی کرما اگے ول دا اللہ بندا مزغود کار پری خود لو پٹو کی غنم کی گنا باران نشتا تی دا کوٹی پچت باندی اچھے دے لپا واغستلا غنمی دے کوٹی پا سرباندی اوشندل لان دے راہ کتا شو بوجی واغستا لارو دے غنم وخلا ختم دے میں شورباندی تیرا شوی دا بوجی واغستا او پا دشتا کی لگے دے پلالل مباندی غنم شندی پل بے ور ترا وستا وائڈوال مالے ور باندی اکڑا کلچ ہر سفاریخ شو دے لارو کورتا مرگر ورطا ویلے اے دا اللہ بندہ عجیب گندہ کی کار دیو کو ٹیم تیر دے کار لبا دی پا میرا کر لے وی اورطا وی واللہ ٹیم خود زمیدار قانون کی تیر دے خود رب العالمین قانون کی لا موجود دے دا اللہ قانون کی ہوٹیم ختم نہ دے زما پا اللہ بر وسدا زما پا رب العالمین بر وسدا زما پا مالک الملک بر وسدا قسم پا خوبے چھ پا دے ذات اللہ بانی چاہ یقین ساتھ لے اخو زمون گوندہ کے نئے مون سر گسو خیگڑا ہو کی او بے ور سر مون سر وقت کی نا کتا ہی اکڑا ہوئی دا گورا آگا سڑے ہو او زمون رب مون تا ہوا چلے دا فضا کی باران راو رئی اللہ جل جلالو اسم کی نوبر او باسی پا خوبے میں دے قسم دے ستا سے دا علاقی و بوبس دے خلق سترگی او تلے تاس نے سبت لگی دا مزیدار کل او با د خلق علاقو تلار شي چې د ځمکې تل تم لار شي خو اوبوی مالګی نه وي همیش د خوارانو رنګونه تک زیړ وي تاسې ته الله څومره لوی رحم کړی در باندې یاره بس ما خو غنم وکړل زمانه په هوا بر وسدا نه مې په هغه وخت باندې چې دا د غنمو میاشته د کرنې باندې نه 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 ومن یتوکل هو ومن یتوکل علی الله ومن یتوکل علی الله فهو حسبه مړه دغه الله کافی دی دا ډېر لوی رب دی دا ډېر لوی مهربان رب دی دې سره تاسو ته دا خبره کوم کلم یو کار کوي کنه دا الفاظ ان سره یاد کوي دا غینه وړاندې یو لزر وای تاسو ومن يتوكل على الله دا تاسو موي زنانو باندې موي په خوده مې قسمی دې زمیدار چې کله دا غنم راواغسته نسوي ومن يتوكل على الله يا رب العالمين ما تفتدا
چې په حساب د زمیدارۍ باندې ټیم ختم دی. خو یا الله ستا د ولی گفته یا الله ستا نیک بنده وویل چې غنم به په کوټو باندې کیږي. زما عقیده ده ته د خپلو اولیاو خوله بدنامی نه. عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه امیر المؤمنین دی، هغه سړی دی عزیزانو مدینی منوری ته روان دی، ورځې په لار باندې بیا خپلې خبرې ته راځم، د دې تقوا درته بیانو. عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه روان دی، قافله روانه ده، د مانځه ټیم راغی. یو طرف دا د مانځه ټیم دی، بل طرف د علاقه ډېره خطرناکه ده، خوړونکي حیوانات پکې دي، ماتونکي حیوانات پکې دي. مرګري ورته راغلل، ورته وی امیر المؤمنین دا ځای به پاس کو، دا مزل به پاس کو، دی غرن اغاله به منځو کو، خیر دی ټیم ختمیږي نه. عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه ورته وی، اے د الله بندگانو، اے د رب العالمین بندگانو، ستاسی پزان دا بروسه شته چې د دې غره نه موږ خواروخ تیریږو یا نه، مرګ راته راځي یا نه. هغې وی نه، په دې خو زموږ چا هم دا یقین نشته. وی فلهذا ادریدو خپل الله اکبر الله اکبر اذان شروع شو. کله چې دې ځای ته راغی، اشهد الله الہ الا الله، دویم آواز ور سره راغی، ډیر ګڼه کې آواز راغی، تاریشته اول دا مرګر یو خوا بل خوا ګوري چې مونږ خو خاموش ناست یو، غرن آواز راځي، یا امیر المؤمنین اے بادشاہی وقتا، تاریشته اول اگر ټول مرګری حیران دي چې الله نه خو مونږ سره مرګری دي، غره ته ختلی دي، د غره نه آواز راغی چې تاریشته اول. عمر بن عبدالعزیز پروا خراب نه کړه، وخت د ما سفر راغی، صفونه برابر شو. کله چې عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه نیتو تړلو، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم دمع خامز غير المغضوب عليهم ولا الضالين. د دې مرګري ځان سره امین وای، لیکن د غره نه یو آواز راغی، جڑا سره راغی امین. مرګري لا حیران شو چې دا لا څنګه چل دی. کله چې عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه سلام ګرځئ خی طرف ته، السلام علیکم ورحمت الله، آغی خوان آواز رازی، وعلیک السلام ورحمت الله وبرکاتو، بے بل طرف تا سلام وگرزولو، بل طرف نم جواب راغے. مرگری حیران دی، عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے تپوس کی، یا امیر المؤمنین عجیب غندک حال دی. اور تو اید اللہ بندگانو تپوس مکوئی، دایا و ڈلدا دا جناتو ڈلدا دغا جنات منصر روان دی، رب العالمین ستاسی د حفاظت ته پار را لیگلی دی. عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ چې دا خبر وکړه چې دا خدای پاک جنات را لیگلی ستاسی د جماعت د تحفظ د پارا، وی خا عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ یو مرګری هغه وی زه قضای حاجت ته لاړم، خپل ضرورت میرا فکولو زه چې لاړم، داسې مې چې ولیدل اوی زما دې پر رب ذوالجلال قسم وي چې زه کوم ځای ته اودس ماتې ته تللم، ما شرمخان ولیدل چې یو شرمخ دا سر لرلو او د ټولو سرونو لاندې په ځمکه باندې خخ پراته وو. ما یو آه آواز وکړو، ویرېدم چې خدایه دا خو شرمخانو باندې راغلی، دا چې دا تلونکی دی دام سړی دی،
دام سړې دې ګوره ښا مونږ هم پلون کې په خدای مې دې قسم چې چنډخ زما مخ کې ټوپو وای ته به زمونږ ټوپو نه ګوري بیا ها خو لیکن سړېم سړې و شرمخانو باندې تیرې دو د خلینې الفاظ وتل ولی سلیمان علیه الصلاه والسلام سره کمارغان خبرې کوي زم امتی د جناب محمد رسول الله و دې سره تعلق ساتي چې په دې کې د چا څنګه درد وي کنه او ما غرنګ معامله بور سره کیږي زړه نه دا یو باز وخت آواز وزي شرمخته وي اے شرمخان کتاسی سلیمان بن داود سره خبرې کړې دي کتاسی سلیمان علیه السلام سره خبرې کړې کتاسی زوید داود علیه السلام سره خبرې کړې دي نو ګره زو زوید غلام د جناب محمد رسول الله ما زما پلارم غلامی د جناب رسول الله کړې ده زتا سنه او تپوس کو تاسو سرونه لاندې نیولې دي خلیم د زمکی سره لګېدلې دي لوی جماعت پروت دی تاسو ور باندې حرکت نکو شرمخ نه ورته جواب راغ ورته وې اې د الله بندا یاد ساته کم باچا کم امیر المؤمنین چې د عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه په شان دي سړې وي دا غلامان د زمکی ښکار شرمخان مونږ ته حیا راځي والله العظیم چې په کومه لار باندې دی تیر شي په هغه لار باندې مونږ ته به د تلو د قدم طاقت نه وي په هغه لار تللی نه شو د هغې لارې نه مونږ ځان ساتو چې په دې باندې ولی بن ولی تیر شوی دی دې باندې د عمر فاروق د لور د خوانه نسی تیر شوی دی عزیزانو خبر ادا عمر بن عبدالعزیز زمیدارانو تویل خبر خود تیاد ده کنا عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ وی اے زمیدارانو کچر تا تازی پخپل وقت باندی عشر د کور در نویستون اولان دی دا اللہ غریبانان و فقیران و تورکو تازی تبا اللہ پاک پچتنم بے غنم را خیجی زمیدار سیبا بوجی تشکڑا یہ وی ور باندی راوا چاولا او مالے ور باندی اکڑا واپس را گئے گوانڈین تی تپوس کی اید اللہ بندان عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ خدا سے نوویلی چی اسی اکران ورطوی واللہ ما چی کل دغنم بوٹے را ڈکڑلو کلم ازم کی تغرزولو ما او فرمائل ومن یتوکل علی اللہ فہو حسبو یا اللہ زما پتا تو کلے زمک استادا یا اللہ غنم استادی یا اللہ استا پا حکم بوچتی گی اللہ استا کا عدر نوی استا پا حکم نوی یا اللہ دا غنم پا موسم کی بم اوچتی گی نا زیبی موسم اچم یا اللہ خوبتا می بر و صدا دا زمیدار لس رزی بادر عالم اگر زمیداران چچا پخ پل وخ بانی غنم کر لیو دا ہوئی دا غنم پانی زڑی وی او زما دا غنم پانی شنی وی اگا غنم چی پمیش کی کیدل زما پورس کی خودے کول اگا غنم چی ما بیٹی ما کر لیو واللہ چی دا اگی خلقو نا زما غنم لزدو لسرزی اڑان دی پاک شلو لزدو لسرزی بی اللہ غلم مخیر آورا کورتا خبر ادا دے عزیزانو چی دے خدے پزاد توکل پکار دے او سچی دی پا مانزے کی درونو گرے منزا پٹے مباندے کوئی